사람은 그런 옷도 그건 그 히델레름 시 토로가 조르고시게 오빨더 수나 파 디리 미니서 타키브 크레타소 데 파흐토 비디오 코레라 레이라 페이지 서라는 와람 핀점 토르기키 파 살로람 로스 반디 카브리 오 컴 마흐키 레디 시라삼 파 살로람 로스 반디 카브리 오 컴 와람 치 테레 비디오 키 하가츠 치 테르세 비디오 테르 로스 모 하가더 타 와이 모흐 파 테레 비디오 키 드라얌 로스 월 워스텔 치 데 비비 아이시 پاره باندې و موږ بي بي عائشه و پیژندل دا چې د چا لور و د چا د مړینې څخه وروسته یې له حضرت محمد صلی الله علیه وسلم سره واده وکړ او نورې کومې ځانګړتیاوې درلودې تاسو کولی سئ تېرې ویډیو وګورئ او په دې ټولو پوښتنو باندې پوه سئ خپلې پوښتنې کولی سئ په کومنټ کې راته مطرح کړئ تر څو موږ دغه تدریس ژوندۍ بڼه ځانته ونیسي د نن ورځې لپاره په څلورم لوست د ښوونکي په لوست باندې خبرې کوو زه هم ستاسو ښوونکی یم او نن به وپوهیږئ دغه ښوونکي مو پر تاسو څه حق او حقوق لري او تاسو باید د ښوونکي څومره قدر او درناوی وکړئ زموږ او د تاسې لوست ښوونکی یا هم ښوونکي راځو خپل لوست پیلوو تاسو کولی سئ چې د ویډیو ډسکرپشن ته لاړ سئ او همدا سافت د کتاب لاسته راوړئ له ډسکرپشن څخه تر څو کړی سي درس درته وایم تاسو په راحتي سره وکولی سئ دغه درس زده کړئ اومه پاڼه څلورم لوست ښوونکی تاسو په دې اومه پاڼه کې یو انځور هم ګورئ چې استاد دی یا هم ښوونکی دی او پر زده کوونکي د زده کوونکي پر سر یې لاس ایښی دی او ډېر ناز یې ورکړی دی یعنې سیور باندې ترحم یا هم همغه د استاد او ښوونکي مینه یې پرې ښودلې ده دلته وایي ستاسو په فکر یو مهربان ښوونکی څه ځانګړتیاوې لري آیا ښوونکی هم ځانګړتیاوې لري موږ مهربانه بد ښه جدي ښوونکي لرو که یې نه لرو حتما یې لرو مثلا زما زده کوونکي ما ته وایي وایي استاد ته ډېره مهربانه یې ځکه سي کله سي ازموینه کې لږ زره ساده پوښتنې زده کوونکو ته راوړو بیا هغوی فکر کوي چې ته ډېره مهربان یا مثلا د یوې غلطي څخه یې تېرېږو ورته وایو چې دا کار دې غلط و خو بل ځلې به دا کار نه کوي او ورته سزا نه ورکوو ورته پوهوو یې دغسې باید ونه کړئ نو همغه داسې ښوونکي زده کوونکي وایي سي استاد ته ډېره مهربانه یا هم ته ډېره جدي یې که ډېر جدي ونیسئ صنف یا هم صنف کې دوی پرېنږدي چې شوخي وکړي او تل خپل درسونه وایي بیا وایي سي استاد ته ډېره جدي یې له هغه سببه اوس راځو دغه لوست لولو تر څو وګورو سي ښوونکی څوک دی او پر موږ باندې څه حق لري ښوونکی زده کوونکو ته د ښوونې او روزنې دنده په غاړه لري باید د مور او پلار په څیر په زده کوونکو مهربان وي او زده کوونکي د خپلو اولادونو په څیر وبولي هغه ښوونکی چې په زده کوونکو مهربان وي او په مهربانۍ سره ورته لوست ورکوي پوښتنې ترې کوي د زده کړې لپاره یې هڅوي نو هغه زده کوونکی بریالی وي خپل لوستونه په ښه توګه زده کولی شي او له کورنیو کارونو سره یې مینه زیاتی یو ښه زده کوونکی څومره زیاتې ځانګړنې لري یو دا چې خپله درس ورکوي بل دا چې د ښوونکي د همغه زده کوونکو پوښتنې سي ورڅخه ښه کېږي همغه پوښتنو ته ځواب وایي او بل دا چې زده کړې ته یې هڅوي که ښوونکی زده کوونکي ونه هڅوي نو بیا نسي کولی همغه درس ته تشویق سي او مینه له همغه لوست سره پیدا کړي دغه کارونه که یو ښوونکی وکړي بیا زده کوونکي بریالیتوب ته رسېږي او همغه ده چې زده کوونکي بریالی کېږي او کولی سي خپل درسونه په ښه طریقه سره زده کړي او خپلو کورنیو کارونو سره هم بلد سي او دغه کورني کارونه هم په اسانۍ سره سرته ورسوي راځو له دې لوست نه هغه کلمې سي په دې لوست کې نوې دي همغه کلمې پر تخته باندې لیکو او ښایسته جملې ورته جوړوو په لومړي سر کې راځي دلته د ښوونکي کلمه د چا کلمه د ښوونکي کلمه بل راځي ښوونه او روزنه ښوونه روزنه همداسې موږ مثلا دلته وایي غاړه
يام دلتا دند بلا كلمة دند په همدې شکل سره دلته چی ده هڅوي هڅوي یعنی زده کوونکي چې ده هڅوي دې ته هڅوي سي لوست وایي درس وایي او د دغو زده کوونکو مینه له کورنۍ دندې سره یا کورنۍ کار سره زیاتیږي او دغه زده کوونکي زده کوونکي په دې شکل زده کوونکي اوس راځو دې کلمو ته جملې جوړو ښایسته جملې ښوونکی استاد او معلم ته وایي ښوونکی وایو سي ښوونکی پر موږ باندې د ښوونکی پر موږ باندې د مور او پلار پتیر ښوونکی پر موږ باندې د مور او پلار پتیر حق لري په دې شکل موږ جمله ورته جوړو یعنی ښوونکی زموږ هماغه معنوي پلار او مور دی او موږ باید هغوی ته درناوی وکړو او د مور او پلار پتیر په موږ باندې حق لري مثلا غاړ وایو سي د زده کوونکو د زده کوونکو زده کوونکو د زده کوونکو د لوست یا زده کوونکو ته لوست ورکول وبخښئ زده کوونکو ته لوست ور زده کول د ښوونکو په غاړه دي په دې شکل سره کولی شو جمله جوړه کړو زده کوونکو ته لوست ور زده کول د ښوونکو په غاړه دي یا مثلا دلته د مینې کلمه ده موږ وایو سي استاد کله سي زده کوونکي هڅوي نو د هغوی مینه له درس سره زیاتی کولی شو په دې شکل سره وایو ښوونکی باید زده کوونکی وهڅوي ترڅو د هغوی مینه له لوستونو سره زیاته شي په دې شکل سره موږ چې کوو جمله جوړو یعنی ښوونکي باید زده کوونکي وهڅوي داسې نه چې مثلا کورنۍ دنده یې کړې وي او په هغه کورنۍ دنده کې ښوونکی راسي هماغه غلطیانې ورته برجسته کړي ورته علقه علقه کړي یا هم چلیپا کړي ورته سي دغه ځای دې غلط کړی ده دا داسې ده یا پرې په قار سي نو له هغه سببه ښوونکی باید چی وکړي هماغه برخې ته مثلا که دا د تاسې کورنۍ دنده یې زه راځم مثلا هغه ځای سي تاسې سم کار کړی دی یا سمه جمله مو کار کړې ده هماغه درته ټیک کوم یا هم درته سواد صحیح کوم او هغه ځای سي تاسې پرې نه پوهېږي یا هم غلط کړی ده مثلا هغه درته وایم سي دغه برخه په دې شکل نه لیکل کېږي په دې شکل سره لیکل کېږي خو زیاتره هغه کلمې درته وایم یا هغه برخې درته په نښه کوم چې تاسې سمې کار کړې په دې شکل مثلا دا درې جملې مو ډېرې ښایسته جملې دي نو ښوونکی کله سي زده کوونکي هڅوي بیا د زده کوونکو مینه هم له لوستونو سره زیاتېږي دا اوس موږ او د تاسې لوست موږ نن راغلو څلورم لوست د ښوونکي په اړه مو ولوستل چې ښوونکی څوک دی زموږ د مور او پلار پر مو حق لري ښوونکی د زده کوونکو پوښتنو ته ځوابونه ورکوي او ښوونکی نورې بېلابېلې دندې هم لري چې موږ په دې لوست کې ولوستلې تاسې کولی سئ دا ویډیو یو ځلې بیا هم وکړئ تر څو د ښوونکي په حق او حقوق باندې لا هم پوه سئ
د تاسې کورنۍ دنده همدا لوست ښه په دقت سره ولولئ. کله چې مو درس ښه زده کړ، بیا له همدې لوست نه 15 هغه جملې په خپلو کتابچو کې ولیکئ چې د تاسې ډېرې خوښې سوي دي، او درې هغه جملې ولیکئ چې غواړئ د ما په اړه تاسو په خپلو کتابچو کې ولیکئ. یعنی زه څه ډول یوه ښوونکی یم، تاسې کولی شئ په خپلو کورنۍ دندو کې زما په اړه باندې هم جملې ولیکئ، او له دې لوست نه 15 کلمې وټاکئ او هغو ته جملې جوړې کړئ. بیا همدا کورنۍ دنده موږ ته په لاندې ایمیل ادرس کې راولیږئ، او که غواړئ چې دغه ویډیوګانې په پرله پسې توګه لاسته راوړئ او 15 ټولګي درسونه هم ښه زده کړئ، نو چینل لایک او سبسکرایب کړئ. د بریا په هیله مو ښه وخت.